داغینه بعد فصل فی شرابهم په دې فصل کې دا خبره بیان کړې ده چې جنتیان بس کیس تدیر ناشنا فصل يسقون فيها من رحيق ختمه بالمسك أوله كمثل الثاني سقول کیږي په دوی باندې په جنت کې د خالصو شرابونه چې په غي باندې به مهر والے شوی د مسکو او اول د غیبه په مثل د دوی می هدي خبري څه مطلب شو مطلب دلته ده په قران کې الله سبحانه وتعالى دا خبره ذکر کړې ده چې کم شراب دوی سکی په غیب مهر والے شوی د مسکو دی دوه معنی دي یو معنی دا ده چې ستانه مخکې بچا کول او کړی نه کله چې موږ په دکان کې څه شی والو اوبه والو نو اوبه موږ د دې سر نه او د لپاسه د دې غطا نه او غلاف نه معلومولی شو چې دا چا کول او کړی دي او که او که نه چې دویمه معنی دا ده لکه الله په سورة المطففین کې وایي یسقون من رحیق مختوم سکولای کیږي به په دوی باندې داسې شي نه مختوم چې په هغې به مهر والی شوی ای مهر خو ما یو معنی ذکر کړی یو دا ده چې چا به کول او کړي نه یي دویمه معنی دا ده په دغه ایتونو کې الله مخکې څه وایي ختامه مسک اخري ګوټ چې د شرابو څکې په هغې کې به خون د مسکو راځي د خوشبو دپاره یو سړی د هغې سره کاسه د شرابو ده او څکي سکی اس کی جکل و گلاس کی آخر نئے گوٹ پاتی شی نو دیگه بخون دسر ازی نمی سکو سو ناشنا سخاک بای دغا نو بیا وی من خمرت لذت لشاربها بلا غول ولا داء ولا نقصان وی دغا بشرابی مذب ورکی سکون کی تا بغیر دس مصیبت و مرض و نقصان نا ځکه چې دنیا به شرابو کې دی مرض مصیبت نقصان یا ځکه وایي والخمر فی الدنیا فهذا وصفها تغتال عقل الشارب السکران وایي ځکه چې شراب د دنیا جری به کې دغه صفتونه پراته دي تباه کوي عقل د نشه کوونکي د دنیا شراب چې اوسکو نو عقل څه شي بنش ډیر دي شي چې شراب سکری دي مور پلاری وجلی دي بچی وجلی بلکې ولی اعوذ بالله دي سو واقعات عمر غلی شراب سکری د مور سره زینا کړی ده شراب سکری دي د مور سره زینا کړی ده نو ده د دنیا د شراب نقصان دي چې تبه به خودش خلق بده پوری خان دي کله به الټۍ کې کله به یو ذکوري کله به بل ذکوري ګډې وړې خبرې به کې وي دا په هغې کې نه شتي دویمه خبره وبها من الادواء ما هي اهله ويخاف من عدم انقذ الوجدان د دنیا په شرابو کې دوه بیماریانې دي او په کارو دي چې دا بیماریانې په کې راشي نه اهله دا په کې راځي نو یو خو بیماری دغه ذکر شو چې عقل بندې دویم پکې دا ده چې ويخاف من عدم لذي الوجدان که څه شی د سره یې که نه څه شی د هغې نه به دوی مخلاص کي سمه ته وشو د مال نه به دې خلاص کي که لږ ډېر مال د سره یې د هغې نه به دې د هغې نه به دوی مخلاص کي اکثر د شرابیان چرسیان بنګیان پوډریان کور کی جی سر پراتی اگر والی خرس کی پلار نا ما یو کس رتا واقع بینولا دخپل ده ترز وی واقع رتا بینولا وی پلار کور وی زمانگ سر دی خواک وی پلار آواز کو چگی کده منگ ورلو ما خام منزر بعد نو یو ده پلار پا مرگی چاله خود وی پیسی ده پلار پا مرگی چاله خود نو خلاص بدی کی د دنیا د شراب د هر شي نه د عزت نه د عقل او د
ده مال نه ده هر سنه او ده اخرت په شرابو کې نشتی ځکه الله سوی بيضاء لذة للشارب تکسبین بی چې څوک اسکی غلب خون ورکی لا فيها غول ولا هم عنا ينزفون نبه داغی د سکو سره په سر باندې دړ لازی او نه داغی سره په انسان باندې الټی لکی بیا وی فنفى لنا الرحمن اجمعها عن الخمر التي في جنه الحيوان وی رحمان ذات دا ټول نقصانونه نفی کړو د هغه شرابونه چې هغه په جنت کې دي او په هغه جنتونو کې دي چې هغه همیشه پاتې کیدونکي دي دا دې متنصیب کړي وشرابهم من سلسبيل مسجول كافور ذاك شراب ذي الإحسان سكي بجنتيان ده سلسبيل ده چينينا يو چينينا بجنت كده غير نمسا ده سلسبيل خيست بيدون كي او گدون ده دي چيني بيد كافور سرا ويچه ده سكل ده إحسان والا جي یعنی د خو خلکو دنیا کې خکړی دي او د کافورو کې دا کمال چې د سي ها یخ نو چې کله به دا کافور واچولې شي نو دا به جسم ته دي یخواله ورکړي او درته ته وایم چې کافور نوم ګورې دې زو دا غزي یو شال دي نو راغه کافور به دې سي لکه څنګه چې دلته کوم کافور دي دې زو په کافورو کې نقصان وشته خو دا غزي په کافورو کې نقصان نشته ها سورة الإنسان كي الله سبحانه وتعالى دا خبر ذكر كده دا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا دوم قسم اسخاك دا دوی دي بغي كي بگردون دا ادرکوي ادرک گرمي كافور سي يخي ادرک گرمي مستامرز کدیس اسخاک تلی زرکی چلگ یخی او یخوالی بکی ناغبی چی گرون بکی دسی شی دکافورو او کنتوی چی دیس اسخاکی چی گرمی نو گرون دسی شی نا درکو اللہ اکبر اللہ دی من طور تدغی نصیب کی او منگا اللہ سبحانه وتعالی تا سوال کو چی اللہ تا منگا اینی زمان دا زینی زمان دا خبری اوری زمان دا حاجتونا اوری نو یا اللہ زمان دا حاجتونا پورک یا اللہ منگل آغا سراک چی منگی غوارو او آغا سرا لراک چی منگی نغوارو منگی یر دیار اللہ غمرا لراک او یا اللہ زمان دنیا و آخرت خیستک او یا اللہ زمان آخر خاتمی با ایمان سرک هذا شراب أولي اليمين ولكن الأبرار مشربهم شراب ثاني دغ الشراب دغ سكخو إذا خيل أسوالو دي خد أبرار سكبيان جدا دي أبرار بيادير وچت دي ما توسطا خبر مخي ذكر کرو دي درسون باولك چه خلق بسود لوگي تقسيمه دريوك أصحاب اليمين أصحاب الشمال ها السابقون السابقون دغس كاد أصحاب اليمين دي يعني كم مخي ذكرك ولكن الأبرار مشربهم شراب ثاني يعني دينو چتت أقول خباب سخاك جدا دي غسدي يدعى بتسنيم سنام شرابهم شرب المقرب خيرة الرحمن أقول چرا كم زين سكين أغيد التسنيم ولكي ای دسته ولی کی تسنیم دغوی چت سخاک دید دوی او چت شراب دید دی دادا اغا نیجدی خلکو دوی چه رحمان ذات تنیجدی جی اللہ بسورت المطففین کی وی و مزاجو من تسنیم گرون دغی سخاک بایی د تسنیم سرا نبی اللہ سوی عيني يشرب بها المقربون ده خاص چینه ده چیره دینه بس کی مقربون چه الله ما تدیر نیشتی ده ده خاص نعام الله اکبر ما بالقیم وی
وي صف المقرب سعيه فصفى له ذاك الشراب فتلك تصفيتان. ويدي سري دجي جنت رسيدل ابو چد خلق گيري ويد صفاك خپل عمل د الله د پارا الله ولور کو خيست صفا شراب نو يد دو صفا ني شوي تخپل عمل صفا ک الله د صفا سخاك ترکي. لكن أصحاب اليمين فأهل مزج بالمباح وليس بالعصيان. مگر خیلی سوال اهل د گډون دي مباح شنه وسره گډون کړی دي او نه ایمان د ګنونو سره نه دی ګډ کړی ریډ پر نعمتونی جګه ذکر شو. مزج الشراب لهم كما مزجوهم أعمال ذاك المزج بالميزان. دوی دا اعمال سرم دیسی لگردون ناغلی اللہ وی اللہ دا دوی باغ شراب وکیم لگردون را وسته دیلی ناشنا خبر کلی فا اعمالو کی سر اغلی گردون لگ را اغلی لگ کمی بگی غبار شتی ناغ شراب دیسی خالیس ندی لگ سب کی دی گڑون بکشتی. امام القیم ہوئی ذاک المسج بالمیزانی دغ گڑون خوبی اللہ خب پورا پتلی سر کڑا جی دغ گڑون کڑا دلتم گڑون شیر دری ماغ جی ما تو خو اخپل زان دی اخپل عمالو تی چو گرم و گناونو تنو السابقون دیو چت خلق دی اصحاب الیمین دیو چت خلق دی کدیشی دیکی اما مرتاز بکیم سوچو که هذا وذو التخليط مرجا امره والحكم فيه لربه الديان. خبرم دغا دوی دا شریک عمل والا چی ظلمی کرای دا زان سرا کنون و نیکیانی گڑی وڑی کڑی مرجا امره دا دوی کار رست شوی دے فیصله بی اللہ که لربه الدياني الله سبحانه وتعالى بدغوي في سلك كي بدغوي ببارك السنة دي راغلي جدوي بسسكي بدغوي خبر چاة واپستا الله سبحانه وتعالى. وآخرون مرجون دا خلق دي جي ولا اردي شات دا خلق كن دري قسم الله سبحانه وتعالى بقرآن كي ذكر كلي سابق بالخيرات دير مخي مقتصد دویم قسم چی نیک عمل کئی گناونم نکی خودیسی بکی مخ کی نرے تلے بری نیک عمل تاغ اصحاب الیمین تی ومنهم ظالم لنفسی او درین دا مسلمان تی جنت تب زی خود زن سر سکڑی دی ظلمون اکڑی دی پا گناون اس نو امام ابن قیم رحمه اللہ سبحان اللہ و دیزی کی خبر ودر و لتوقوفی ویدو دی خبر چاہتا پاتی شوید اللہ تباتی شوید.